Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. أشهد أن محمداً عبده ورسوله. تتكا بي جلائي والي مينة پريك دي مڑا إفا درد نخوالل کی گي داس کر باي جوان دي پاتشي بي جان دي سرکان ملار رازا دا فريد دي دا وصل پارا وجغلوش بي عسكري خوب پام کوا چه خوش حالا نشي آخر دي هم وجنم زانی خواله تا وی کی دیشی نور سی حمله کردی بی سمادا بیجان پاچه که جلای پاچه که همدا چه وده ریگا یو بطو آو یو اندور رو سرده بیجان ما تا راکا یو نقشه همور سرده راکا ها غزمات خور اندور دی د سلیمان شاه زیارت ته چې د عسکرو کوم کاروان ځي موږ په هغوی برید کوو کیدای شي چې نه خطر رامنځته شي امیر ته خبر ورکړه چې خپل کسان راټول کړي زر راشي سمه ده پلاره دا دې کو رنگ شو او پاک هم شو فردې هم ورکې زړوم د خپل جیب نه ځینې شیان نور هم راوړم نور نو سر له سبانه اندازه مې خپل کور دې امیره کور دې خوښ شو امیره خوښ مې شو نرګس ته اوس له ما سره مینه نه لرې اندازه راته ښکارې چې ته نه غواړې له ما سره واده وکړې امیره دا ته څه وایې نرګس تازما زانی پا دیورا زو کمی فکر لک خراب دی اومی بخوا دو فرید لاملا دی فکر خراب شوی امیرا زب بیجانیم دوام مرکا دا فرید امر دی زر کوه کسان را ټول کو کم ته راشه سمه ده بیژن راځم ملګریا زنګ ورته ووهم دا ته سوای نه خان وشتون کیا تاسې مه کوه لیونی شوی ګوره ملګریا هغه هلته یوازې ده زړه مې ډېر نارامه دی ګوره شاهینه موږ نه پوهېږو چې اسره په څه حالت کې ده که زنګ ووهي کېدای شي په کوم مصیبت کې اخته شي زمریا څو ځله مې درته وویل چې ارامه اوسه ولې په خبره نه پوهېږې د اصلې لاس نه دی پرې شوی په دې باید شکر وباسې سمه ده همدارنګه تا اندېښنه مه کوه اصله دردمنه جلۍ ده ځان پوهوي چې چېرته اوسېږي بیا موږ خبره وي سمه ده قمندان صاحب یوه انقایب له کومې لارې چې د سلیمان شاه زیارت د ځای بدلولو کاروان تېرېږي موږ هغې لارې ته ښکته کېږو خبر اوسئ له کومې لارې نه چې کاروان تېرېږي هغه مو وڅارله لارې له دوه درې کلیو تېرېږي کیدای شي له هماغه ځای نه د فرید کسان په تېرېدونکي کاروان برید وکړي د سلیمان شاه زیارت د ځای بدلولو کاروان حرکت یې وځنډېده
دا به ستاسو لپاره ښه فرصت وي چې د فرید د کسانو د برید ځای پیدا کړي. پوه شوم قومندان صاحب. نقشه خلاصه که سرداره. ډاکټره نقشه خلاصه. آسماده ماشه. سرداره د کاروان د تیرېدلو لاره کې د ګذا په سیمه کې د کارسو کلی دی. دې ځای ته وګوره، هدلته څه دي؟ کمانډان صاحب، هغه کلی ته نږدې یو. د معلوماتو له مخې ویل کېږي چې هلته ډېر کسان ملکي ښکاري، خو په اصل کې د قوس د اردو کسان دي. هغه کلی له ګواښونکو ځایونو ګڼل کېږي. همدارنګه کېدای شي اسلام هغه کلی کې وي. کلی کنټرول کې سرداره. پوه شوم قومندان صاحب، هر نه پر ځای کېږي. زموږ استخبارات چې هغه کلی ته نږدې تاسو ته په تمه دی، هغه سره ووینئ. ماشا ادا ورور زما کې استخبارات چي دی. لاله نه خو په کلی کې ټول کسان ملکي ښه. کلی کې ملکي کسان کم دي قومندانه، خو د قدس د اردو کسان ډېر زیات دي. سمه ده، اصلا په همدې کلي کې ده. کلي ته درنه کېږو. شاهینه، لومړی باید هغه کاروان وژغورل شي چې زیارت ته ځي. په خبره پوه شوئ او که نه؟ پوه شوم قومندان صاحب. او دریګه زویا، خوشی مې کوموري دا بیا دی پرې د چلار شي خزه حسینم هغه د فرید نومي شیطان غلام ګرځیدلای دی. دکی قومندان صاحب زرکوی ملګرو، نابا چرته ځای میره؟ فرید غوښتی یو نرګس د سلیمان شاه د زیارت په کاروان برید کوو. داسې مه کوه میره، ام بله ورځ زموږ واده دی. ته کار مه لره نرګس، واده ته ځان رسپوم. لاړه شه، له مور دوی سره مې واوسه، په هغوی پام کوه. د هغه فرید له امله موږ مصیبتونه اخته کېږو. Thank you.
دوه دوه کسان کیږو کلي ته ځو. سمه ده؟ سمه ده مشران. علي، تاسې درې واړه شاته پاتې شئ، له شانه زموږ ساتنه وکړئ. امر پر ځای کیږي. ته همدلته پاتې شه. شاهینه، ما ته وګوره زمریه، اوسمهال دلته زه ستا قمندان نه یم. که خپله غوسه نشې کنټرولولی، که زموږ پلان بیا خرابوې نو ما ته ووایه. ما ته ووایه چې خپل تدابیر ونیسو. زه دلته د خپل دولت لپاره، خپل د بیرغ لپاره جنګېدلو ته راغلی یم، پوه شوې؟ که زه تا ته اندېښمن پاتې شم نو سم نشم جنګېدلی. شاهینه، زه اوس له تا نه بېغمه جنګېدلی شم، ها؟ په تا باور کولی شم زمریه، ها؟ قمندان صاحب، زه ښه پوهېږم چې څه وکړم او څه ونه کړم. اندېښنه مه کوئ. انشاءالله زمریه، انشاءالله. ډاکټره، غلش خزی ما را نکشید. تو را کار نداریم، اومدم بالا توریست، ولشکر قدس هستیم. من نمیدانم، من نمیدانم. دست و اینازا اده وای چه زن پوهیگم سردارا. چوک نشتا قماندان سیم زرکوی، حرکت کو. نپوهیگم چه سنگا با وشی دیگه ده سان دیخنا مکاوا. سامادا، زپتا با وجلارو. ستا ماشومان ښه دي؟ ښه دي. شکر چې ښه دي. مصطفی، دا ونیسه. ما را نکشید. دلته راشه، دې خواته تېر شه. ما را نکشید. داد نزن، با شما کار نداریم. اومدم بالا تروریست، اما لشکر قدس هستیم. داریم روستا تروریست نیست. دا څه وایي؟ دا وایي چې په دې کلي کې تر هغه نشه ټول ملکي کسان دي. دا دروغ وایي. ما ته وګوره، که حال دې ونه ویل مرداره هم دی. هغوی سره یوه جلۍ هم شته. هغه جلۍ چیرته ده؟ هغه چیرته ساتي؟ حال ووایه، حال ووایه، هغه جلۍ چیرته ده؟ ما را نکشید، خیر دی، داسې مه کوئ. والله چې نه پوهېږم. ما را نکشید. نه ښه نوښتونکی یم. هسې نه، حالت ښه نه دی. زه خو وایم چې په ځان فشار مه راوړه. وروره اصله، اصله به اوس په څه حالت کې وي؟ ها، تاسو ټول اصله څومره زر هېره کړه. د هېرولو خبره نه ده. هغه مې مېرمنه ده، پوه شوې؟ زه مې خپله مېرمنه نشم هېرولی. ما را نکشید. راشه اصله، چېرته ده؟ ته باید حال ووایې. شاهینه، سمه ده، خبره ډېره اوږده شوه. موږ دلته په عملیاتو کې یو. سمه ده، موږ له تا سره وخت ضایع کړو او که خپل عملیات مخته بوځو. سمه ده وروره. سمه ده، ډاکټره ته لاړ شه، زه مې خپله مېرمنه پیدا کوم. ستا لاره خوشې ده. ما ته وګوره، ته دروغ وایې. حال ووایه، اصله چیرته ده؟ ها، ما ته د قدس، د اردو مرکز او د اصلي ځای راوښیه کم عقله. والله چې نه پوهېږم. والله مه وایه، حال ووایه. بس دی، ډېر شو، بس دی. ته نور زیاتی کوې، نه ښه نوښتونکی یم. راځه وروره، راځه، راځه، مه ډارېږه، راځه. مور دې واخله، کور ته دننه شئ. نه ښه نوښتونکی یم، بس دی. سمه ده، آرام اوسه وروره. نه کېږي، نه کېږي، مېرمنه مې هغوی سره ده، آرام نشم اوسېدلی. غلی شئ، مه ژاړئ. ملګرو ته باید خبر ورکړم.
بس عجل دی دوام ورکا تور کس کار راغلی دی دوی دو قصد اردو کسان لطی بی برو را دو جلی خواتر آوان دی سمده هاگا تورکان منگ لطی بی دل در را آوان دی بریده شرانشی رضا چیزان پت بی انا خانوشتون که عدل ده سوگ نشتا رازا چه سو پا گوندوشا سامد انا خانوشتون که بازده سوری سوری دکل لیا پوهیگم ها گوی هم دلتا دی اصلا هم دلتا دا الگ سابرو که نخانوشتون کیا ازار که وی نازای داکتر او شاهین نخطه کرده سردارا دا قدس دوردو کسان خبر شل نازا شاهین ما نورم شرم آوا دا خدای لپار ما می شرم آوا زر که وی رازه لوری رازه موری رازه مشوی حال تا سوک را روان دی دنه نلرشی دنه نلرشی دنه نلرشی دو سوک دی پلر جانه سواری نا پایگم لوری من دو قدس دو اردو کسان لطو رازه لوری رازه بخشی زرکوی زرکوی وادارگه نکاروشتون که وادارگه وادارگه نکاروشتون که وادارگه نکاروشتون که آرام آسا پشکا میرمنم اله ها وحشیانو سرده روزه تاسو چرته یه ده حالت چه کبی؟ حالتا تون ملکی کسان دی که یو کس خبرگونو خاینو حالت گر بڑیگی شاهینا لخبز زینوانو خوزیگی دو او طرح گرو بریدو که خماندان سایب اصلا هم دلتا ده مخکشه یلا مخکشه شاهین الاخ بل زینه اونو خوزه گه شاهین ده یا وامر ده مخکمه چیز زده تا ویل حقا پیاد رو بلا نه زده تا دخبل دولت لپارا دخبل بایراغ لپار جنگ دلو طرح لائم پوش وی که زده تا اندخمن پاتشم نوسام نشم جنگ دلائی شاهین زو اسلطانا به همه جنگیده لیشم ها و تا باور کوا لیشم سما ریا او اصلا ده کتا که کتا که نور هم دمشه راسا مخرابا ازار کوا چیزو ازار کوا ازار کوا آمان آمان سان ولتا څه وکړل ډاکټر هغه یو ګوره زویا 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 اورورا ډیر درد کوي اورورا اورورا زمړ کیګم اسما تاسو مړ اسما دا زویا زویا مورې جان زویا راغلم سیدا صبر کراغلم زویا اورورا زویا پمای دزوکا ولا دزوکا ممرکیگا ما
مر کیگا زویا ته راورا سیدا مری ځان می سوځي زویا امانم سیدا اصبر کا کا اصبر کا صبر کا ازاده مسړای کا آرام اوس سیدا سيدم زويا اما زويا نما وين رب زمان رب زمان نما زويا سامي وایل کا خپل وسانه شي کنټرول اولای ماشا زمون پلان بیا خراب وینو ما ته وایا د سامي وایل ما ته وایا چې مونږ خپل تدابیر ونیسو دا تا څه وکړل څه دې وکړل دوی ټول ملکی کسان ول ملکی ماشا یعنی الله مړ هغه لنګ دازو که اسما ګورتا شاما غلایشا ډاکټر غلایشا ایوا شیبا عدالته بجلې هموا اسردارا سمادا سمادا آرام اوسه صبر وکړه مونگ دلتا تر هاگرو پسی گرزو مونگ لملکی کسانو سر کار نلرو آغوی طول مو ببشد خو لمرای هاگا آلک دست بکه اتاسو دامی طولا کورانی ببشلا امیل لتاسو ندخ بلی کورانی غچ اخلی امیر صوت ده پده چو شول نازا انا دم رشوه خوالك اچه بيهوش شوا داكتارا اماشا داكتارا اداجل يوزر بغورا داجل يوزر بيهوش شوا اماشا اقول اي دانا ردان نا پوائقم كيدا اشي دي بادان کم غريتا زين لسي دلائي بي انا ابزي هم زائف زائي كداجل اي هم داسي پري دومرا كيگي ساردار اتسوكو کماندان صاحب، حالا کانتا پیشوی او جلائی ده پولی امنیتی مرکز سلیک ده بی سیهی دلی حرکت کردی سردارا، دبلا شوی کسان لپاره نیر خبشو خودی سخبره چی معلومات درون نشی ثابت دلائی زمان که آقا سخبره چیز ما چند که دهی زده آقا سر خبره کبم ده سلیمان شاه زیارت تطلون که کاروان تیار ده سردارا موگ باید زر پوشو چی ده خوز دوردو کسان چی کبل قوڑی پوشم کماندان صاحب، امرم پر زکی گی سردارا، شاهین تا پام کوا نور دو کماندان بولان جی ده حاکم الاتار نشو کبلی بلی دروتن سر ده سیڑن لاندی نیول کی گی ساما ده پوشم کماندان صاحب، تاسی اندیک نام کبای ستاد غلط و سخباراتی معلومات و لمخی و کورانه هسی و وجل شوا زما معلومات دروغ ندی کماندانه د قوت دور د کسان خپل اړتیا ویله هم د کلی پوره کوي هغه کوم پوي خو پاسل کې یو فابریکا ده کلی ته نګ دیده کې د شي حالت تللی وي دا خبره ته اوس کوي کوم اخلا د تا وخت زای کولو لپاره راغلی یو نیمګړی معلومات والے ورکوي د کار ته وګوره ما ته وګوره ما ته پراته له دینه نور په څه په هغه اخر آرام اوس آرام اوس وګوره نه کنه شتون کې ما شر د تا ډېر غو ساده پوښوې دا ځلګ ځکل ټول کسمه ده ها زمون د ټولو سر کې مغز شته خو ټول ګانګس یو اوس په هیڅ سم نه پوهیږو کماندان کله ما سره د کار خلاص شوی وی چې لاړ شم خو ته داسې مکوه یعنی اخر هم هغه کمپنی می فابریکا چیرته ده مونږ زر هلته بوزه هله زر کبه
دوام برید مانا حقا لگ با تل پا خوبونو که ببینی اوستینو حقا هیچ کلا پارا من فریدی و داری گولان دیم رازا صبر اوکی زیم آزاد لکلی رغلایم آزادیم لکلی رغلم ترکاس کارو پا کلی برید کرای پریت یو سوائل لرم لحو غصار زرادی کونی سای لارا اوس نو ستا پتا میو اخپل زینو تا زو آرام اوسا گرانی لوری تر څو چې ترکان لوپولی نوی را وختي که مونږ خپل ځایونو ته لاړ شو نو د هغوی پام مونږ ته کېږي دا چې کاروان له پولی نه دی تر شوی کومه خبره شته څوک یې څه وایې په کلي برید کړی څه خبره ده پلاره چا او په کوم کلي یې برید کړی ترکانو ستاسو په کلي برید کړی ملکي جامو کې دي ستا د کورنۍ غړی وژلی څه نرګس امیرا پرېږده چې لاړ شي لر نشه هغه ترکان څوک دي داسې نه چې سنګوریان وي اوز با پا هر سا پوشو پلارا از ایلان آف دا هم تولاتا پا ساختو حالاتو کی زنگ واحی بالی گرانی ووای بیاس خبرالا داکتر ازایم بیجان بیجان پای ها سنگا حیران شوی ڈاکٹر آ خیا دا تیلیفون شمیرا دیرا تا پورغوی کلی کلی با ایا نی فکر میں نکا ہوا چا تا با اسرا سارا ڈکونی سے ادھا دیلا پار حیران شو اولس والے کے پار کے ام رایات میں شوی ڈاکٹر آ رازا چلک چکر ہوا ہو آگا او والا اچھا دا آزائی ہم دیر کولائی دے بیشان کاش کچھ حالتا وائی خود دلتا ہم تازہ ہوا لگی گے مو گوز پس انگل کیو دا دیر خزائی دے پل ملگرو سر چکار ترہ گلے گتا ہاں گاو کے کسا بات راشی سنگا بھی ماتا دروگ وائی لگا چلکو میں بلے جلے سرہ کرزی اسا دا سے ہم امکان لری تو باو بسا ہاں پر ایتیا چی خواه خبره دیو نکڑا اوز محاز پا عملیات کیم دیل پر چز موک عملیات پر دینو تا دا میده چکانو واخص تا چیرتا ای ڈاکٹر آ چیرتا ای وو بایا دا تا سوائی دا سی پوکتنی سو کمی او داری گو گورم سوگ نشتا مکلو سوری اکیو جلائی سامانا ڈاکٹر آ زبیا ورستا اڈی کنیسم گورا یاو سا درتا ہوا ایم والا چی ما ہم سالے تیلیفونش میرا زانزر سات کڑا ہاں یعنی زی ہم کمالی شام تا تا زنگو ہم او پیغام مونے در ولیگم بان کرائے دائے تا سمرا سا دائے ڈاکٹارا اوف تا ماتا لکم زائن پیدا شوی ڈاکٹارا ہاں گران تو دلتا سکا بھی ہی اس بوکتا نام کو خیڑا کمی چنگیان پیدا شوی دیر اکھا لو میرا وانا کڑی دا دیر خوان کبھی ہاں ہو چاچے پکلی بریت گڑے آگا سنگوریان دی تا څنګه په هشوي ازه د سنگوريانه وکړه تو سره اړیکې لرم هغه یې نو دلته څه کوي لکه چې په دې پوه شوې دي چې موږ په هغه کاروان برید کوو هغه یې غیسون ګورب سیګرتي پلار جانا کم تزر خبر ورکا چې اصل له هغه ځای نه وباسي وهابه ما ته غوښه سنگوريان په کم باندې برید کوي اصل له هغه ځای نه وباسي لا سونه دی راکا څه خبره ده صبر وکا عقل مولا صبر کړی لی بنه شوی خوشی به کم عقلانو یا غلیشا زار کو چې دو مخکشا
موږ باید بیړه وکړو. دا باید له دې ځای نه وباسو. زر کوه ترکان را روان دي، ترکان را روان دي، ترکان را باندې. زر کوه، زر کوه، دلته ځان پټو. زر کوه. کښته شه، کښته شه. غږ دې وویستو نو مردار هم دې پوه شوې جلۍ. ماشا، دلته څوک نه ښکاري. د هغوی کور همدا دی ډاکټره. دا له اورګاډي نه غلا شوي صندوقونه دي. اصلی دا صندوقونه هم یاد کړل. داسې چې دا نو اصله همدلته ده. زر کوی لټوی، هله زر کوی. نښانو شتونکیه پام کوه. همدلته پاتې شه. سمه ده، نازه. غالی شه. دلته څوک نشته. دا بټنه وګوره، په دې معنی چې اصله یې دلته ساتله. ځناورو له دې ځای نه بیولي ده. کمانډان صاحب، اصله یې همدلته ساتله. د دې ریشي بټنه مې ورته پیدا کړه. شاوخوا ته ښه وګورئ، ډېر پام کوئ. سمه ده، کېدای شي چې هغوی کوم ځای کې ځانونه پټ کړي وي. سمه ده قومندان صاحب. زر کوه. غلی شو. اورم قومندان صاحب. کاروان حرکت کړی سردار، له پولیس څخه تیریږي. هغوی ولې په کاروان برید کوي قومندانه؟ موږ هیڅ خبر لا سره نه وړ. د سلیما شاه زیارت د ځای بدلولو مخه ونه شو نیولې سردار. پراته له دې چې موږ په موټرو کې کاروان وڅارو بله چاره نشه قومندانه. غلی شه جلۍ، غلی شه. غلشا، غلشا، غلشا. دا ځای هم یو ځل ګورم. وګورم. هنا ډاکټر زر کوي چې زو سامان له کومندان صاحب نه کنه شتون کې. ا
روشتون کیا اتا دلدا سکاوی ها لک صبرو کدا زایو ګورم یا ګورم سمدا زچی زو کل زایتا ندارا غلای نور هم نه مشرا سم خرابو نازا زرکوا شزو سردارا یو زل دا وګوره الماری کې می پیدا ک دلته یو زیارت دی لاره هم ورته په نخښه کړې ده دا هغه رسم دی چې اصلی انځور اخیستی وو او موږ ته یې رالېږلی هم داسې ده خو دا بل رسم دی وګوره د ځای پر ځای کېدلو ځایی په نخښه کړی دی وزیر سره یې وګوره رښتیا وایې وګوره د مرکزي لارې د کاروان تېرېدل یې هم رسم کړي شاوخوا ته یې هم درې ځایونه په نخښه کړي دي درې موټر کې مهمات وسلې برکړې قبانا صاحب لده درې ځایونو څخه په کاروان برید کوي زر کوي حالته زو غلشه یو غږ راغی اوف ونه خراب شوې ده بخیر دې مزه شاهینه هغه پریږدا سامادا پوشوم د برید لپاره خپل ځایونو ته لاړ شئ زر موټرو ته پورته شئ حرکت کوو هر څوک د خپل ځای ته لاړ شي زه تاسو یو هم ژوند نه پریدم هو پگودل لگی دلی
سمه ده قمندانه یوان قایو دوام ورکه سرداره ده کاروان ده تیره دلو پلا رکه ده با حاسی ماده چه ده جنگ لاماله دیره خلق تری ودلی اوله خلق پکی وسیگی کاروان تا با هم دیسی ما که کمی نیسی ده با حاسی ما پیدا امرو پرزه کیه قمندان سر ایلیا سال کاروان سرادی کونی سر امرو پرزه کیه باید پوشو چه کاروان کلا ده با حال سمی تیری گی لمرکز نخبری کهو کاروان بینزلز در که روز ساده به حال سیمی تیری گی سرداره بده بینزلز در که باید خوز دور دو کسان پیدا کهی به خدای پا مرسی سرای پیدا که و کماندان سای بندیخ نمکه بای ماشا سبرو که خبر ادا ادا سدی د دې لپاره چې د حوان ته نه په لابسې ډول ور شو شیان ورته چمتوالی نیولای زناورو زرکاوی نور موټر هم باید پیدا کو کاروان ولیدل شو تر سوچ ما امر نوی کړه څوک دې پیل نه کوي چم تو وسی امر ته دې په دمو یو بیجان تول تو پونه با وارشی دست چې دا باید مخایونی سو قماندان صاحب بریدا
همدې نږدې ځایونو کې وارېږي. ګوره ماشه، که چېرې دا وار شي داسې نه چې زموږ کاروان پرې ولګېږي. د ټاکان له امله یې لوری بدل شوی. دا توپونه همدلته نږدې ځایونو کې لګېږي. جان څه خبره ده؟ دا څه وشول؟ ها نه پوهېږم پلاره، هېڅ نه پوهېږم چې هغو کمقلانه څه وکړل. خدای دې دوی ووهي، سنګوریان راغلل. خدای دې دا بلاوی ووهي. جان لها غزاینا ووزا ووزا. ډاکټر شاهینا هغه جلید سی ورشي. اسامه ده مرشا ودرېګا. ډاکټر ته لدې خونه ورځه، زه لدې خونه ورځم. ډاکټر بیړه وکړه، هغه جلې همدلته چیرته باندې پاتې شوه. زه نیول کېږم، خدای مو ووهه. پلاره زه باندې پاتې شوم، نیول کېږم. ما دوی ته مه پرېږده پلاره. بیژن له هغه ځای نه ووځه، بشر له دوو کسانو سره هلته درلیږم چې تا وژغوري. ډاکټر اصله مې ولیدله، له دوو کسانو نه تښتي، زه لاندې سړک ته ځم. دا لیونی څه کوي؟ بشره بشره زه بیژن یم، پام کوه یو عسکر تاسو خواته در روان شو، هغه کم عقل به وژنئ. نښانوشتونکیه چېرته ځئ؟ خدای دې تا ووهي. وهي دلته راځي. اوف تاسو ډول یوه ښځه یې زلال وخت نه ګورې زنګ وهي. بله څه خبره ده زلال؟ ډاکټر زه یم بیژن. بیژن ته یې نجلۍ غږ دې سم نه راځي. ډاکټر یو سم ځای ته لاړ شه، غږ دې سم نه راځي. یوه شیبه انتن نه ورکوي، صبر وکړه، سم ځای ته لاړ شم چې پوره انتن ورکړي. صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه بیژن، یو سم ځای ته لاړ شم حتما سم کار کوي. اوس مې غږ اورې، ووایه څه خبره ده؟ اوس دې غږ راځي. ته چېرته یې؟ څه کوې نجلۍ؟ څنګه وکړم را پیاد شوي به مې ویل، پوښتنه دې وکړم. بابا روکه چې ته مې هم ډېره زړه کې ګرځې، یو څه درته ووایم. زه اوس له کار لرم، کله مې چې هغه خلاص کړې بیا راځم در سره خبرې کوم. سمه ده سمه ده بیژن، غږ دې سم نه راځي ډاکټر، وروسته بیا خبرې کوو. بالی بالی
آری که پرشمی ها ڈاکٹر چیتے ڈاکٹر زراشا دیکھلا بند کڑایو آسا برو کا نکھا نوشتون کیا آئی جا تو چیتے زبان پاتوشون زراشا تا سو وکړه ډاکټر اصله دی وښتله اصله نشی کېدلای نه خانو شتون کیا ته ښه یې ګرانه فکر مې وکړ چې اصله ده دا چېرته اصله کېدلای شي دا تر هغه راځه زرکو پاسې کې راځه هغه چلې موږ نه ورکه شو زرکو چې ځو کماندان صاحب لاره پاکه شوه کاروان تېرېدلی شي پوه شوم سرداره اصله څنګه شوه نه مو دا پیدا کړې قماندان صاحب خو د پیدا کولو هڅه یې کوو تاسې د قوز د اردو موخه ګرځېدلی سرداره بېرته راوګرځئ سمه ده پوه شوم قماندان صاحب کاروان دې تېر شي موږ راځو قماندان صاحب هغه جلۍ موږ نه ورکه شوه قماندان صاحب لاړه وتښتېدله مرشه حرکت کوو زر کوئ چې ځو پولې خواته ځو قمندان صاحب اصلا شاهینه صبر وکړه زمریا اصلا پیدا کوو تا دلته څه کوې ها لږ صبر وکړه چې دا ځای وګورم ګوره ملګریه تر اوسه د عقل ځای ته نه ده راغلی زه نور هم د مشر اعصاب مه خرابوم هغوی مې نشي پیدا کولی خدایه خیر دې تر سره مرسته وکړه چې تاسو دواړه ژوندي یئ خو تاسو چیرته یئ زه څنګه تاسو پیدا کړم ستا له امله زموږ عملیات برباد شول عسکري وژنم د مکاري اسکارا چیرته ده دننه ده خیر دی خدای ته له ما سره مرسته وکړه خیر دی خدای ته مرسته وکړه چې هغوی مې پیدا کړي لامل از موږ عملیات برباد شول مکاری هغوی ته دې زموږ د عملیاتو خبر ورکړی تا هغوی ته ویلي چې موږ په کاروان باندې برید کوو وژنم دې مکاری وژنم دې مکاری وژنم دې کمقلې خو خدای ته ویلي وکنه
خود ته ویلی وای چې زه دې مرته راوخ کړم. خوشې کا ساتونکو دا مکه راجلې د باندې وباسي. زانتا قبر وباس عسكري تر سوچ قبر دی وستل کیږي ته وخت لري که قبر دی ونه وستا نو هم دا اوس دی واجنم په دې قبر کې تا هغه کوم زناوري واشنمم تاسې ټول واشنم ټول واشنم تاسې ټول مردار وبم تاسې ټول مردار وبم اميرا گرانا مور می پلار می ورور می اغه ټول دلته خاخ شول نرگس لچا سره مچ واده کا واغه و تختفلا اغه قاتلان سوق دی فریده اغه تور کان سوق دی اغه ځان ته سنگوریان وای زویا زما زوی هم هغه و وژه هر څوک چې مخې ته راشي که هغه ښځه وي که ماشوم وي په بېرحمۍ سره یې وژني هغوی چېرته دي ووایه ووایه چې زه ټول مردار کوم ووایه زموږ ټول عملیات یې په اوبو کې لاهو کړل بېرته ترکیې ته لاړل کوژدنه د حمله هغوی سره ده زه له تا سره مرسته کوم امیره کومې مرستې ته چې اړتیا لرې هغه کوم خپله کوژدنه له هغوی نه وژغوره د نرګس لپاره زه ټول سونګوریان مردار وم نړۍ ته اور اچوم اور اچوم او به ګوري چې زه څنګه ترې نه خپل غاچ اخلم او به ګوري ډاکټر وویل چې ټپې ډېر ګوښون کې نه دی ساده اماشا نه داسې نه ده ما د جلې حالت کنټرول کړ یعنې حالت هیڅ کنه ده خراب دی ډاکټر جلې شوک لیدلی و آرامون کې درملې ورکړي په لږ وخت کې به بیرته ښه شي ساتنه ته یو کس درو کېدای شي چې دا جلې د خوڅ لور دو سره اړیکې ولري Thank you.
قومندان صاحب نوکریوال موټروان زه یم زه به درسره ګورم ظالمانو زه به له تاسې سره ګورم تاسې ټول حتمان وژنم نرګس له تاسو نه ژغورم زه چیرته یم ها سمده سمده مه ډارېږه اوس مهال په ترکیه کې په روغتون کې بې هوشه شوې دلته یې راوستلې سمده زناورو قاتله تا هغوی ووژل تا قاتل یې امیر کورنۍ تا ووژله هغوی ټول بې ګناه ول وروره زه مړ کېږم نه مړ کې ګرانه نه مړ کېږې وروره ځان مې سوځي ګوره لومړی هغه لږ ډز وکړه ما خپل ځان وساته تا هم ولیدل تاسې ولې زموږ کلي ته راغلئ الله موږ نه مو څه غوښتل ما له امیر سره واده کوو او سبا نه بل سبا زموږ واده کېده امیر تاسې همداسې نه پرېږدي هغه تاسې پیدا کوي د دې کار حساب یې درسره کوي ګوره زه امیر ما امیر نه پېژنم ما واده کړی مېرمنه مې د قدس اردو تښتولې ده د هغې لپاره موږ هغې کلي ته لاړو هغوی زموږ د عسکرو لپاره یو سخت کمین نیولی و د کمین مخه مو هم ونیوله عسکر مو وژغورل خو مېرمنه مې اوس هم هغوی سره ده ولی ودری دی دوا مرکه حالا ما ودری که دوا مرکه چه ما وها دیر استر شویم قبرتي ده ننشفي اصلا هم دادا داد خپل کلی کې نه دلی دلی ما ها غالق په قصدی ده ولو نوشته ده ها غالق حالت مې له سترګو نه هېڅ نه لرې کېږي تر څو پورې چې زه ژوندی یم درد به یې ووینم همدارنګه ته مو درملنې ته راوستلې یعنې په زوره دې نه ساتو هر وخت دې چې غوښتل قومندان دې پرېږدي له چا سره چې واده کوې له هغه سره مینه لرې دا چې مینه څه ته وایي په دې پوهېږې زه مې له مېرمنې سره مینه لرم ګوره که ته په کوم څه پوهېږې نو خیر دې حال ووایه څنګه نه پوهېږم که پوهېدم نو حال مې ویل زه هم د قدس له اردو نه کرکه کوم وروره زما کوژدن یې رانه واخیست وروره هغه فرید نومی زناور هر ډول عملیاتو ته امیر لیږي کوژدن دې د قدس اردو سره کار کوي
تا ګورئ خاورې پرې واچوئ. تڅکا وی بیجان اسکر دې تختې دوله حساب کړ پلار زمنګ دوه کسان یې ووجل یعنی څه سزا باید ونه ویني. ژوند دی دا زردار او بسای سمانه قماندانه ته هم لاشه ډاکټر راو غاړه سمانه قماندانه پلار ته ولې هغه مکار جوړی پرې دې چې مردار شي ما درته امر وکړ چې اسکر باید ژوند دی پاتې شي بل زلتا داسې کارونه کې په هښوي دا جلی څه څنګه کې ویل لري د ماشومانو غونډې چلن مکوا پیژن مخکمه هم درته وویل مړې مونږ ته په در نه خړل کیږي کله چې وخت راغی د سنگوريانو په وړاندې ورنه غاټه اخلم زر کا وای زری راو بسای زری دنه نه راوړی پس تر کومندانه سوکي ماله بیجان زیم جلائی ڈاکٹر دی وقت کے سوائی ڈاکٹر یا حقا جلائی اولا سوالی تراش اولا سوالی تا ازاد اولا سوالی پا پارکی اندل تراشا چی او بسر اوی نو نشم رد لده اوخ اتا والی لما سر دازی خبری کوی لکا چی پا ماغوزا شوی گرانی بیجان پا ماغوزا شوی ها اوزا شوی خیر که ماغوزا کی گا گرانی ازر کوا پارک تراشا ازر کوا راشا گرانی از ماخا گاوری گرانی بیجان گرانی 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 بیجان در تیلیفون بند که بندی که کون شوی ڈاکٹر را خیر که زمازو لال را غلی دا پا خیر اغلی گرانی زیلال غیگ را که تر تلاقا پوری ده هم سبر ونه که افسوس دیوی پر تا ڈاکٹر را یا نا گرانی داسه ایس کم خبر نشتا داسه چیرتا که دلیشی تا سنگ داسه خبری کهوی آغا جلی استخبارات چی دا پواشوی تو خود اصلی لحالت نخبره دی اصلی حالت پر اختیار چه هیس که ماده دی هم دیلما ما حقی سرال نگ دینه لیدم حسا کن چی دی اصلی فارا پت استقبالاتی معلومات لاسته روڑم تخبلا که پوهیگی یا از درته یو سو وینزلال از خوایم چی دی طلاق خستل پاره یا اصل بیا فکر وکا خفا کرو که از که چی سمک پومایز که دیر بدلی دون که خوی نشتا یعنی دی بیلگی پڑاوال یا نتی یو کامیر منعی آز استا یو که خواب آندیم یعنی از مکترمائز دیر قوی آنی که تنگی شوی هاگا باید یونا سبا پری نشی یعنی از مگ داسی جلا که دل حیث که کار ندائی از ما هاگا ماشمانا دا او گورا ما پسی سمرا خبر شوی دی گرانو بچانو لا داسی ندا ڈاکٹر از مگ تر من زدی که پری شوی بیلتون را غلی بیلتون بلارا تس وقت پیر تخبل کور درازی از دا پسی خبر شوی هاگا نور نرازی خوری هاگا از مگل مر سر چل کردائی غلیشا غلیشا دروغ جنا انا گرانی انا از اولی دازی که مخبر نشتا او روڑ دلگ دی مور بخبرو دی غلی دلائی دا گرانی لوری غلی دلائی دا دی خبر بسی مگرسا پا هر حال خبر مونگ دا و داکتر مونگ دا زلی خالی دو تر آغلیو پا مونگ نا وقتا کی گی زرکوی ما شمانو چزو از ما گرانو بچانو پا مخمو خاشا پا مخمو خاشا بچانو پا مخمو خاشا آی آف نا پویگم زمانو سنگا کوام ها آف س خبر ده رنگ ولی زیر شو پختنه ما که اونکه نوشتون که رسوا شوام علی او چه سرمی خبری که ولی اونا سبه سلال ولی دلم نو نو لده او روسته سلال ما سر نوسی که ازا وسته وکم بیا دی ورته قنات ور نشو کدای نا بیا ما نشو پر حال ما سکاوی تا سو کدل گرانا حقا حقی جلی در تا حال و بایل دی اصلی زای ورته معلوم دی نا معلوم ندی خو حقا کجدن لری خان کجدن دو قدس اردو تا کار کبی نومی امیر دی امیر لدی خوانه تیر شی خواه وقت ولی جوانده اوسی
زموږ له هیواد نه د باندې یوازینی ځای چې هلته زموږ د هیواد بیرغ پکې رپیږي هغه د سلیمان شاه زیارت او د هغه ځای امنیتي مرکز دی. کوم خاینان چا څه کوي ورته لاس وړاندې کړي نو هر وخت ورته غږ ماتوونکی ځواب ورکوو. زموږ کاروان هلته په خیر ورسېده. خدای دې له سنګوریانو نه راضي شي سرداره. ژوندی اوسه قمندان صاحب. قمندان صاحب خو اصلا ما تر اوسه پیدا نه شوه کړی. د دې لپاره چې د اصلي ځای پیدا کړو موږ د سیمې له ټولو استخباراتچیانو سره په اړیکه کې یو، خو موږ هم تر اوسه د اصلي په اړه کوم معلومات نه دي ترلاسه کړي. که هغه مړه شوی وای نو حتماً موږ خبرېدلو. دا چې هغه ژوندی ده نو فرید کوم پلان لري؟ هغه ځناور یې حتماً زموږ په وړاندې کاروي. شاهین ډېر خپه دی قمندانه، د هلک د وژلو له امله یې حالت خراب شوی دی. سرداره له شاهین سره خبرې وکړه، که غواړي د درملنې لاندې ونیول شي. فکر نه کوم قمندان صاحب، د یوسف له قضیې نه وروسته درملنې ته غاړه نه ږدي. ښه کار هم کوي. قمندان صاحب، قمندان صاحب، د پولې له امنیتي مرکز نه یو فاکس راغی. یو ساتونکی بې هوشه کړل، د ډلګې مشر یو دریشي او یو موټر یې تښتولی. د ډلګې مشر دریشي؟ قمندان صاحب، د پولې امنیتي مرکز د فرید د اوسېدلو ځای ته نږدې دی، د غچ اخیستلو لپاره راځي. کیدای شي چې په امنیتي ځواکونو او یا په دولتي ادارو برید بشي. صاحب څه خبره ده ډاکټره؟ ماشا هغه د شاهین د خبرو له مخې روغتون کې چې کومه جلۍ بستر ده، د هغې کوژدن امیر د قدس د اردو یو مهم کس دی. نو هغه خپلې کوژنې پسې راځي؟ ها ډاکټره، جلۍ به مو یوازې نه پرېښودله. داسې چېرته کېدلی شي؟ موږ ولې هغه یوازې پرېږدو؟ څلور کسان مو درولي دي. ماشا زه خدا وایم که موږ هغه امیر نومی کس ونیسو نو هغه موږ اصلی ته حتماً بیایي. قمندان صاحب یو خبر دی، دا واورئ. غږ یې پورته کړه. امرم پر ځای کېږي. د محکمې په ودانۍ کې مې بم کېښود. له سنګوریانو نه د قدس د اردو غچ اخلم. وحشیانو سرداره، زر لاړ شئ، هغو واشیانو ته اجازه مه ورکوئ چې هغه بم ته چاودنه ورکړي. امرم پر ځای کې قمندان صاحب، زر کوئ. خدای دې ستاسې مل شي. خلای پولیسا بم مو پیدا کړ، لټوي خو تر اوسه مو نه دی پیدا کړی. دا اسنه چې دا خبر دروغ وي ملګریا؟ نه پوهیږم. ډاکټره خیر کې خدایا؟ مرحبا قومندان صاحب، ما ولید یو سړی د اوبو د وشل کېدلو مرکز نه ووت. د اوبو وشل کېدلو مرکز چیرته دی؟ بابا چیرته دی؟ لږ نه چیخ کاته شوی خیلی لورته یو دالان دی. اسما د ژوند دی اوسې سر کوي منډه کوي. همدا سمو درې ګیله ودانې نه کسانو بسې ځکه امره پر ځکیږي جګړه نه.
خانشتون که ادازه او کورا دو با بیشل مرکت دلتا دای ماشا رازا رازا پیدا میکه رازا دکتر وقت شا پتما کیگو چه متخصص راشی اما شا هیس کم از سونزا نشتا هیس کم از سونزا نشتا زده بام خب بیشنم ورسار بلدی پتو دقو کیشن دو الله دی خوانا لین تیر شوائی الله دی خوانا هم تیر شوائی هم کبا دکتر اندا ای دکتر اساما دا پام کبا پر اختیا چه مرخطا کی دو تارتیا نشتا لگارا موسا ما هم مرخطا کبا لگارا موسا یا اساما دا اساما دا داسه یا ولاین داسه تیر شوای هو ا اپریتیا چا زپد ما سایلو ډیر خپویګم داده پیدامه کمرشا ا داده پیدامه ک ا دالاین میچ بریک نو بام لفالیا نه ورځي کی او بیا هیڅ نه شي کولای کدا لاین وی ا ډاکټر کارمل را پریده چې متخصص راشي اختیا وای تاسو والے دومره سر ورخطا کیګه مو ورخطا کیګه ها خیر دې په ډاکټر لګ باورو کې باورو کای سمد سمد کار دی وکا ا دالاین چ پریشو خیر که خدای دا سوا شوا سوا شوا ڈاکٹر دا تا سوا کھڑا دا والے نا ودرے گی ودرے گی کنا ازانو نا پڑکے زانو نا پڑکے حالا سکوئی سامد ازر کوئی چی ووزو وقت نشا ازر کوئی زانو نا پڑکے زر کوئی پچھائی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول اتا سوا کھڑل خدایا تو می وبخا ماشا والله چې په دې باندې کومه خبره راشته چې چاودنه ونه کړه دلانه دې والے چاودنه ونه کړه سردارا اصلا شوال والے چاودا نہ ونکڑا اتا سڑول بام بھائی اللہ کا چتا بام کو مستو زلری ہاس بے سایہ دلتا ہی کھے دے یا اللہ اللہ ات نو والے شکایت کبھی ڈاکٹر ا دے والے چاودا نہ ونکڑا ڈاکٹر ات چھ کا وے ہا والے ور سرکار لرے ا یا واشے با نور نو پرے دے ورور دے خدا الہ پارا پرے دے ا دخل اقل لا سوار کڑے دبن کو منگال زوی خیر که امو گورتا حسی ورخطا شو دا قوی بام ندائی مشا دا حسی او سادا شاید چو دانا قوی دانو دو چا کردائی کم کاسلو منگ سر لو بکوی زیم درگای مشا لامنیتی مرکز نه تا دری شغله کرده زما ده کورانی غری مو وجل زما کشدن مو وشتل او متختولا امیر نازا داکتر دا سخه یای پر احتیاجه دا زل ده زواش خورلم سر واس کرده کتا نا وای نو زبا و سورای سورای شوی و هغه نړۍ ته بتلا لای و نور دې دې بده کې دلا په واخ کې هم نه باسه ما به غم اوسه اوف ځان مې ډیر وسوځې دې سردارا منډکای پتل خو نه کتره هګر دي نه خطر ما استا شو سنگوریان په سخت حالت کې دي منډکای او سیو ټولګه مې شرط باندې وته ها هو کمانډان صاحب دې باندې دی زناورا ډاکټر ته هلکان سره همدلته پاتې شه سما ده ماشا زناورا
وکړل نرګس چیرته ده چیرته ده له هغې سره ډېره مینه لري مینه ورسره لرم ډېره مینه ورسره لرم زما مېرمنې سره مینه لرم زما مېرمنه مو څه کړه ووایه زه نه وایم زه به همداسې چېرته پرېږدم څه خبره ده وروره قومندان صاحب تا خپل کلي ته لېږي ځان چمتو کړه زه د باندې ولاړ یم سمه ده وروره زه مې خپله کوژدن ته رسېږم خدای دې تا هم خپله مېرمنې ته ورسوي زه اصله پیدا کوم پرېکړه مې کړې جل کی گاس کری جوری دل نشتا لدی زین او وزم لمرای تا مردار اوم زنا وری کاتاشا اورورا از مکلیت خدا لاره ندت للی استاسی کلیت نزو کاتاشا کاتاشا څه کوي اورورا اورورا ما درته څه بدرسه ولیدی مخکې شه خوښه مې کچر دې مې بي اورورا پایرا بدل کړئ د باندې وځي امره پر ځای کیږي او سم غل نه کینې زناورې لکه چې په هغه وهل دي شاره نه ده شوی شاره مې نه ده شوی ا ته څه کوي زنا ورې زاتیره شه غلی شه از دې ولې دلته راوصلم ها غلی شه واخله کوژدن سره دې اړیکه ونیسه اړیکه ونیسه اړیکه ونیسه زرکوا پتاي سو وکړل نرګس سوکي ازاي ما میرا نرګس ته چیرته نرګس اسکر زه پولیس ته نږدې یو اسمه ستاره وسلام امیرا راکا زه شاهین یم هغه اسکر یم چې ودانې کې مونږه خطا وکړه فرید سره زما مېرمنه ده اصله راواله کوژدنه دی واخله یو سات وخت درکو کنه نو دا جلې واښنه اسکر مور می پلار می ورور می هغه ټول دی راته ووشل اوس نو نرګس نه پام کوه چې تاسو ونه کې نرګس تاسو مو وای اسلام اتره والا
ترکانانو دا جلی به هم خخه که ساری بند که سماده سلام خبری که ولی هاگه را تا بوایل چه تا دهوی اسکاری وجلو تا دیره شلائی لوری تا قاتلا نی گرانی لوری ما تا تا خروزه ندر کری دا خمیلو یا کری لدی کارونو سرا کار ملرار لوری مون یوا ما ملا کری با تا باید ما تا خپلا خور پیدا کری بای ما با هم دی کارونو سرا کار ندلو دلائی و خور دی را تا پیدا کرا موری پیدا ننکرا اوز نو تا دی خپلی خور و دی کورا نگتری اخلم دیر پلا تنمی وکرا خو هاگه پیدا نشوا که دیشی چی اسلیم خوردی مرشی بی بی دسته چی دنو ما تمه دی اسلیم خورد خبر پیدا که بیجان لوری دسته چی دنو تا او بلرمی ما سرکار مل ری هیچ چوک باید پونشی چه لور دی جوانده ده او حقا از کاره هم ده دیلا تمه میرمانه ایگرانی زن اغوارم چه تا خفاشی ده اصلی ده خوالی لپاره مونگ باید ده کار وکو تا هم ما تا غوکش فریده اصلا خوشی که خوشی که چی لارشی زی پتا بود که خیم مالی دی زی دو بسی و دی بسی